دزړو د خلاص می خازرو تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه دزړو د خلاص می خازرو تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه قران زمون د رهنما دی چرالی ګل پاک سبحان دی قران زمون د رهنما دی چرالی ګل پاک سبحان دی یا نازل شاب پاک نبی د پاک سبحان دی نن ختم د قران دی د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه پاتل رسم کې د شعبان بیت المامور ته باغشان پاتل رسم کې د شعبان بیت المامور ته باغشان جبرائیل راوړلو قران بیت المامور ته باغشان اس نازل شاب پاک نبی د پاک سبحان دے نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شه د زړو د خلاص می خازر تا سلام دے نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شه شاباش رحمت دی پا انسان وی چې دلو ستون کې دا قران دی شاباش رحمت دی پا انسان وی چې دلو ستون کې دا قران دی پنی کمال مسلمان باندې سلام دې نن ختم د قران محترم محمد رمضان علی مانا اندونیشیا کې کاروبار کوي د دې څومره لوی اثر وسو د دې دومره لوی اثر وسو چې بهر اندونیشیا کې خلک د دې له کاروبار څخه خبرېږي سو وخت چې نړۍ چې د اندونیشیا دغه ښار دی دغه ښار دا ټول مسلمانان کېږي زه په دې